السلام علیکم افغانستان، خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. او زموږ خپرونې زه بیا تاسو ته وایم چې موږ ته تاسو کولی شئ چې د ایمیل د لارې، د فیسبوک د لارې یا د انسټاګرام د لارې هم کوئ چې بنډار خپرونې سره یو ځای شي. او ډېر خلک به دا وایي چې د ډېرو خلکو ګیلې را روانې دي دا چې زه د هغې کمنټ نه وایم یا د ایمیل په خپرونه کې نه شامل یم. داسې نه ده، همیشه دا خبره کوم چې څومره ایمیل زموږ ته راځي یا کمنټ هغه به زه خپرونه کې شامل یم، خو وخت په وخت باندې، صحیح ده، نمبر په نمبر نه نوبت باندې. او نن د ټایم چې نن دوه ډېرې مهمې موضوع دي چې نو په خپرونه کې پرې خبرې کومه. یو خو دا چې هوا تاسو ټول ته معلومه ده هسې د کابل چې ده ډېره زیاته ډرای ده، خشکه ده، او هغې سره سره بیا چې یخ شي نو نوره هم هوا چې ده هغه وچه شي، صحیح ده، خشکه وي. نو په دې خاطر موږ سره نن د جلد ډاکټر دی چې په دې باندې به خبرې کوو. نو تاسو که د خپل سکین سره ریلیټډ چې هغه ډرای سکین کومې پوښتنې لرئ نو کولی شئ چې د فیسبوک یا د ایمیل د لارې موږ سره شریکې کړئ. او بل یو ډېر غټ موضوع چې بله د هغه د ټرافیک ده، صحیح ده. نو په هغې به هم خبرې کوو. موږ سره میلمه دی، نو د ټرافیک سره تړلې که ستاسو کومې پوښتنې یا ستاسو کوم نظري نو هغه هم کولی چې له موږ سره شریک کړئ. او اوس همدې سره زه د اشپزخانې خوا ته ګورو چې یلدا جان نن چه پخی. یلدا جان سلام نجیبه جان، قند خوب هستی؟ یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو دارم مثل همیشه خوش آرام و سر حال باشن. امروز ما قرمه سمارق همراه دال نخود امشب در نظر گرفتیم که براتون آماده کنم عزیزان. اینجا ما دال نخود داریم، سمارق است، بانجولومی است، پیاز است، سیر است، مرچ تازه است، زردچوبه است، مساله قرمه است، مرچ سیاه، نمک چینایی و نمک عادی می باشه. اتفاق سعی کنیم ریکاردش که چند شده باز میم تایشه برشان میگم. Exactly. د مرخیړي قورمه لازمه مواد: مرخیړي 2 قطۍ 100 افغانۍ، دال نخود یوه پیاله 60 افغانۍ، رومي بانجان نیمه کیلو 60 افغانۍ، گشنیز یوه دسته 10 افغانۍ، بادرنګ یوه دانه 2 افغانۍ، مرچ او مساله د ضرورت وړ. خب یواری بلا اشتباه گشنیز اینجا نیست، اونجا نوشته که داده بودی گفتم که دیگه خیر میگیرم امیجا نه خیر نیست، کجاست باید ما ببینیم ده نمیجه در خچال است نجیبه جان میارم. خب جرمانه شد یلدا جان، صحیح است، به خاطر که یک دفعه پیش من نمی اشتباه کرده بود و ما برش گفته بودم که آخرین دفعه باشه. خب anyhow خب علی برش بگو که چی رقم. دوستای عزیز بسیار زیاد کوشش کنید دال نخود هیچ وقت دیگه بخار نتین، به خاطر از اینکه اگه دیگه بخار تدین اما 5 دقیقه دقیقم کاسش تیشه و خود میشارانه. همیشه کوشش کنیم مثل برنج واره دال نخود در دیگ بر جوش بدین که 5 دقیقه بعد دانش سعی کنین دانش به دلتان کشد صاف کنین، چون همیشه که دیگه بخار یگان تا مندازن بعد از او دال نخود که بشاره و دیگه قورمه نمیشه، از بین میره. بخار اگه کم بتی سخت میمانه، زیاد بخار بتی میشاره. همیشه ما امتحان کردیم و براتون میگم. دال نخود مثلا دال نخود که خودت دیگ بر جوش بده چقدر وقت میگیره؟ 20 دقیقه 20 دقیقه وقت میگیره. بله دال نخودتان جوش بتین ایزا، دانش نرم کنین، بدلتان مثل برنج واره دانش که بدلتان نرم شد صاف کنین. اگه سمارق وطنی باشه خود چی بهتر، با سمارق میتونین بخار بتین، به خاطر که سمارق سخت جوش است باید از یک بخار 20 دقیقه یا 30 دقیقه بخار بخوره. اگه نه که از قوطیا گرفتین هیچ حاجت جوش دادن نیست. دیگه بانجولومی داریم، ما بانجولومی را که سیر از تراشک میکشیم، در روغن مندازیم، یک لواب برش جور میکنیم که سرخ شد، بعد از اون دال نخود ما نرم است، دال نخود مندازیم، سمارق توتا میکنیم مندازیم، زردچوبه مندازیم، مساله قرمه، مرچ سیاه، نمک چینایی و نمک عادی مندازیم. خوب میکسش میکنین، در لواب کامت لواب دار شد، بعد از اون یک ظرف میکشیم که نان نوش جان میکنیم. دیگه عزیزان گفتن نمانه که مزمه زیاد سوال شده که چرا از نمک چینایی زیاد استفاده میکنین. نمک چینایی غذا چینایی رو خوش نه به خاطرم نه. نمک چینایی کس بی ضرر از دوستا، ضرر نداره، غذا رو ترشمزه میکنه، خوشمزه میکنه. اگر رقم ترشمزه تو فکر میکنی که لیمو پاش داری و هیچ ضرر نداره، میتونین در غذا استفاده کنین. صحیح، تشکر. اوس هم زم د بنډار @ariana.television.com خواته ګورو چې مونږ ته چا ایمیل را لګلی دا ایمیل راغلی د صاحب د خو ویل سلام ګرانې خوري نجیبه جانې دا ولی زما میسج ته جواب نه ورکوي، دا زما اخیری میسج دی که نور درته میسج نکم. میسج نه دی، دا د ایمیل دی. او زه فکر کوم چې ستا ایمیل ته مونږ جواب ورکوو، ولې نه دی ورکړی؟ ستاسو ایمیل ته دغه د ما جواب ورکړو، نوم دی چې صاحب نوم دی راته نوم دی نه ده لیکلی، دومره غوسه شوی چې نوم دی په ایمیل کې نه ده لیکلی. خو بل ایمیل وکړم، صحیح ده،
او چې د کار خبره وکړه موږ به خپرونه کې شامل کوو. ما د مخکې خپرونه شروع کې ویلې چې زه ایمیلز یا ستاسو کامنټس به جواب ورکوم خو خپرونې کیدای شي چې تاسو هره خپرونه ګورئ کیدای شي ما جواب ورکړي ستاسو ایمیل ته تا به خپرونه نه کتلې نو هره خپرونه د بنډار ګورئ. بیا هم سلامونه او احترامات له پاریس نه نجیبه جانې دا زما وی اولنۍ ایمیل د په دې خاطر چې دغلته کې اوس د کرسمس چې دی هغه ورځې شپې دي نو په دې وجه باندې وایي رخصتیانې دي نو ځکه ما ته وخت پیدا شو چې په دې رخصتیانو کې تاسو ته ایمیل ولیږم. وی اول مې ته کتلې وې یو چینل چې کوم په پاکستان کې و هغلته کې چې و نو وایي هغلته مې ستا پروګرامونه کتل. بیا چې دی ته افغانستان ته راغلی یو کال مخکې نو کوم چینل کې چې وي هلته مې پروګرام کته. اوس وایي اریانا تلویزیون کې دلته تعقیبوم وایي بل به کوم چینل ته ځي یعنی نه ورسته نو اکبرزی صاحب بل چې وایي که ځې بیا موږ ته مخکې نه ووایه صحیح ده چې بل چینل ته د اریانې نه پس ځم نو خامخا به درته املا یو څو میاشتې پاتې دي چې بل چینل ته ولاړه شم. ښه بیا هم ستاسو څخه ډېره زیاته مننه او یلدا جان برای شما هم سلام گفته. علیکم السلام من به شما سلام میگم. تشکر مننه خیر اوسیږي او تا کوم شعرونه را لیږلي دي خو هغه زه فعلا خپرونه کې نشم شاملولی خو بیا هم ستاسو د ایمیل څخه ډېره زیاته مننه او اوس هم غواړم چې لاړه شم د یو بل ایمیل خواته. ښه سلامونه را لیږلي موږ ته اسدالله امیري او وایي چې ټول نه ښه انسان هغه دی چې هغه چا څوک ازار نه کړي. دا خو زه همیشه دا خبره کومه. بیا هم ډېره مننه اسدالله امیري. سلام نجیبه جان واصل نوری هستم از ولایت زیبای پروان. برنامه بنډار را هر شب تعقیب میکنم و امید دارم که روزی باشه که حامد کرزی رئیس جمهوری پیشین مهمانتان باشه. تشکر از برنامه خوبتان. تشکر ما سرش کار میکنیم هر وقت که بخیر گیرش کردیم جناب حامد کرزی سبب از مهمان برنامه ما می باشه حتما. خب بیا هم سلام برای شما نجیبه جان نازنین و گرامی شما بسیار شیرین هستین اجرایتان بسیار عالی است. اگر زحمتی بگویید در هفته چند بار برنامه شما نشر میشه اوکی اگر میشه در یوتیوب برنامه تان تاریخ روز و ماه را بنویس یعنی ولیکی. نو شیلا کاکر از سویدن. شیلا جان تیم دیجیتال مارکز بسیار فعال هستند. اپیزودا را اونم تاریخش ماه سالش بنداره براتان اپلود میکنه. شما دقیق ببینین دقیق دما. یو ور بیا شراغلاس خپرونه بنډار له نجیبې سره او یقینا چې د هر انسان لپاره دغه صحرا ډېره زیاته مهمه وي. صحیح د هر یو کس غواړي چې زه د ښه ښکاره شم او خدای پاک په دې دنیا کې هیڅوک بدرنګ نه دی پیدا کړي ځکه چې دا ټول د خدای پاک تخلیق دی او موږ هیڅ چاته بدرنګ نشو ویلی او نه څوک بدرنګ دي. د هر چا خپل ښایست څنګه چې د هر ګل خپل یو بوی وي نو همداسې هر یو کس ښایسته وي خو بیا دغه ښایست او دغه ښکلیوالی چې باید څومره دوام وکړي څنګه موږ پام ورته وساتو. نو په هغې ټولو موضوعاتو کې یو موضوع دا هم ده چې د چا ډرای سکین وي یعنی جلد چې دی سرمن چې د هغه وچه یا خشکي. نو نن زموږ موضوع هغه تاسو هم کولی شئ د بنډار فیسبوک پاڼې یا د ایمیل د لارې یا هم د انسټاګرام د لارې موږ سره خپلې پوښتنې شریکې کړئ. خو دا زه غواړم چې دې په باره کې یو ویډیو کلیپ ته دا وګورو بیا بیرته راستانه کیږو. د انسان غوښتنه ده چې په هر ځای کې تعریف یا خواله بیان شي خو د نورو ښېګڼو سربیره دا غوره ګڼي چې د ښکلا یادونه په هر ځای کې وشي. نو که تاسو هم غواړئ چې د ښایست یادونه مو هر چا په خوله وي نو په ورځني ژوند کې دا ټکي ته پام ولرئ. د مخ پوستکی مو پاک وساتئ. دا په یاد ولرئ هر هغه څه چې پاک او منظمه وي نو طبیعي خبره ده چې ښکلا به یې لا ډېره وي. د تازه او ښکلي مخ درلودلو لپاره د پوستکي پاکوالي ته مو پوره پاملرنه وکړئ. همدارنګه د غوړ پوست لپاره پکار ده چې
چې په تړمو اوبو یې په یو مناسب پاکونکی پرېمینځئ. موږ ټول هر وخت هڅه کوو چې د مخ ښکلا د بېلابېلو بازاري کریمونو سره تجربه کړو، ولې ډېر کم خلک به وي چې په کور کې د طبیعي شیانو څخه ماسک جوړوي او د مخ د ښکلا لپاره له طبیعي شیانو څخه استفاده کوي. بله و نو ما سره ډېر محترم عبدالصبور صابر خپرونه کې دی. ډاکټر صاحب ستړی مه شئ. ژوندی اوسه محمد صبور صابر. نو مونږ چې یو زه صابر صاحب مخکې نه مونږ یو بل پېژنو که نه. مونږ تېرې خپرونه کې هم ډېر خپرونې د خپرونو کې مونږ چې دی وخت به یې راکاوه راتله به او خوشحاله یم چې ډېر وخت بعد مې ولیدی. نو مونږ یو بل سره پوښتنه کړه ما ته ډاکټر صاحب وضع ډېر کم شوی دی. نو د ما ته چې صحیح ده دا دغه ده خو ما ته هېڅ ونه ویل چې بیا اخره کې زه مجبوره شم ډاکټر صاحب زه چې هغه شیم که نه. نو ما ته وایي چې نه اوس ښه شوې که نه. اکثر کامنټ نه ورکوم، خصوصا لیډیز باندې کامنټ نه ورکوم هېڅ وخت. ښه م نه چې خوشحاله نه شي نه کېدای شي ور باندې بده ولګي. بعضې خلک دي چې وزن زیات سي هغه باندې خوشحالي، بعض خلک دي چې وزن کم سي هغه باندې خوشحالي. نو څه رقم کامنټ ورکو؟ نه زه هغه خلکو نه مې دا چې کوم کمنټ ورکړو هغه چې تا ویلي چې نه وزن دې نه ده زیات شوی. ښه ډاکټر صاحب زموږ نن موضوع ده ډرای سکین. نو دا راته وایه چې اول خو راته تشریح کړه چې موږ ټول پوه شو چې د چا سکین ډرای دی. کله کله د چا سکین اویلي خو یو نیم ځای کې هغه وایټ سپاټ پیدا شو نو هغه وایي زما سکین هم کې ډرای ده. نو که دا راته لږ ایکسپلین کړي. په عمومي صورت سره موږ درې ټایپ سکین لرو. عمومي صورت سره کاسمیټیک له نګانه چې یو ډرای ده، نارمل او آیل سکین ده. او آیل سکین هغه سکین ته موږ وایو چې په هغه کې اکسیسیف آیل یا سیبوم وي، یعنې جلایش پکې وي، پورس پکې غټ وي او مریض کله چې لاس وي هغه لاس یې آیلی سي. او نارمل سکین هغه سکین ده چې د مریض مایسچرایزر یا رطوبت ډېر ښه وي، یعنې نارمل حالت کې رطوبت ولري، غوړ نه وي او فلیکس یا سکیل یا تفلس هم ولري پوستکونې کې. دا نارمل سکین ده. او زو ډرای سکین ده. ډرای سکین هغه سکین ده چې رطوبت ونه لري او اکثرا سکیل یا تفلس یا پوستک کې په هغه باندې کاسمیټیک هم نه کینی، هغه ته صابون هم لګیږي. کله چې مخ مینځي په صابون باندې یا په اوبو باندې هغه پوستک یې شخ یا کلک پاتې کیږي. او رینکلز هم زر رینکلز پیدا کیږي، زر ایجنګ ورته پیدا کیږي او زر اسپارټس پکې پیدا کیږي. نو اوس به راځو د ډرای سکین دپاره ځکه چې دلته هوا هم ځکه دا موضوع م ایښې وله چې هوا ډېره زیاته دلته بدون دی چې یخ هم نه نو هوا ډېره شخه ده کابل. نو ډاکټر صاحب دا راته وایستې چې کوم چې ډرای سکین وي صحیح ده نو د هغې دپاره بهتره شی ده چې سره که موسچرایزر یا کریم نه استفاده وشي. راځئ چې اول لاملونه وسنجو ولې سکین ډرای کیږي. نارملی خو دا د سکین نیچر یا طبیعت ده چې ډرای وي. بله خبره دا محیط یا انوایرمنټ ورباندې تاثیر کوي. کله چې هوا یخه سي، کلایمټ هغه سي ځي یخ خواته، نور هم رطوبت په هوا کې کمیږي. هغه څوک چې ډرای سکین لري نور هم ډرای کیږي. نو دوی که ژوند یې ښه وي، په ژوند کې یعنې ښه وي، ځي کیسه اخلي حمام ته ځي خپل پوستکي کیسه کوي، یعنې حمام کې هوا ګرمې زیات اوبه اچي، دا نور هم دا مشکل زیاتوي. دا دوه برابره کوي. دوی غواړي چې پوستکی پاک کړي، حمام ته ځي، اوبه اچوي، صابون وایي، لیف کوي، دا نور هم زیاتوي. پوستکی نه سرمن جوړوي، بیا ځي سرمن ډاکټر ته. پوستکی نور هم ډیمیج کیږي، خرابېږي، تخریب کیږي. بیا ډاکټر ته چې ځي، ډاکټر چې دا ورته تشریح کوي چې داسې مه کوئ، داسې مه کوئ، بیا دا نه مني. ځکه چې دا د منلو وړ نه ده چې اوبه پوستکي باندې باید تاثیر کوي یا صابون یا شامپو یا لیف. هغه پوستکي چې وچ دي یا ډرای دي هغوی دپاره اوبه هم خراب دي زیات اوبه استعمالول، یعنې دوامداره باید شاور وانخلي. هغوی دپاره زیات صابون هم ښه نه دي. باید هغه صابون استعمال کړي چې پکې ویټامین ای، الوویرا یا سراماید وي، یعنې مایسچرایزینګ صابون باید استفاده کړي. فیس واش څنګه؟ هر واشنګ اجنټ چې وي هغه باید مایسچرایزر پکې. نو داسې فیس واش به وي چې په هغې کې موسچرایزر په ډېر فیس واش نه دي، پکې الوویرا شته، الوویرا فیس واش ډېر زیاته اوس. پکې ویټامین ای شته، ویټامین ای دا هم ډېر زیاته. دا بل علاوه چې پاک کوي، مایسچرایز کوي. یعنی هغه خلک چې د هغې سکین یا جلد چې هغه ډرای یا خشک وي نو هغې د یو کار دا وکړي چې کله په صابون خو د بیخي خپل مخ نه مینځي او په فیس واش کې مینځي الوویرا. صابون یا فیس واش وي الوویرا ولري، موږ صابون هم لرو، موږ مایسچرایزینګ صابون هم لرو چې الوویرا هم پکې شته، ویټامین ای هم پکې شته او سراماید هم پکې شته. دا درې ترکیب همیشه ګلیسرین هم پکې شته. دا ترکیبونه همیشه مایسچرایزینګ اجنټ دي، یعنی کولی شي چې پوستکی مایسچرایز کړي، هغه خراب حالت نه راوځي او
مریض د ښه احساس وکړي د پوستکي باندې، هم په جلایش باندې، هم په حالت فیلینګ باندې، هم کله چې میک اپ وایي میک اپ پوستکي کینی. اوکې ښه ډاکټر صاحب، یو خو دا علت چې هوا یخیږي، او بل علت ډېر غټ علت کله چې هوا یخیږي موږ په کور کې بخاري کړو، یا د ګاز بخاري، یا د لرګي بخاري، یا د برق بخاري، دا نور هم انوایرمنټ یا محیط وچ کوي. هغه څوک چې وچ پوستکی لري دا نور سیویر کیږي، شدید کیږي. څنګه په دې یخ کې باندې کینی نه کرنګ بسي خپل اصول لري. فرضاً مرکز ګرمي هیڅ مشکل نه لري، یا سنټرل هیټر مشکل نه لري. او کومه سیو یو لکه او کوم کور کې هغه لرو بخاري لرو، د بخاري په سر باندې یو چې شوبو کیدو ځکه چې هغه جوشیږي، نور مشرز کوي محیط. کله چې فضا مشرز نو هغه خلک چې وچ پوستکی لري هغوی پازویږي نه. څومره ښه. نو بخاري خو داسې چې یخ دی تقریبا ټولو کورونو کې به وي، او که د برق بخاري لا او که د ګازي بخاري نو ډېره ښه. بغیر د دې نه چې ستاسو په سکین باندې تاثیر کوي دغه مویسچرایز پکار ده، نرمي پکار ده په هوا کې. نو تاسو په یو غټ کاسه کې یا په یو دیګي کې لږ اوبه کیدئ په هغه بخاري په سر، هغه به یشیږي او هغه باب چې کوم راغې نه راوځي سټیم، نو هغه ستاسو د محیط دپاره ډېر زیات ښه ستاسو ساخلی. یوازې دا چې سکین دپاره هسې د صحت دپاره ډېره زیاته ضروري ده. ښه ډاکټر صاحب درته وایي چې یو خو دا چې هوا یخه ده نو سکین هغې سره هم ډرای کېږي، صحیح ده. نورې کوم علتونه کیدای شي بغیر د دې نه؟ مثلا ما ډېر خلک داسې کتلي دي چې د حتی په جون جولای کې مثلا په سمرز کې د هغې سکین چې هغه ډرای. در سره منو. کله کله نشتلی بعض امراض چې پوستکی وچ کوي، مثلا اټوپیک درماتایتس یو د امراض ده چې مریض وچ پوستک سره نړۍ ته راځي، یعنې پیدا کیږي د هغوی پوستکي درجه د هغه مایسچرایزینګ کم وي، هغه طبیعي. دوی ته لازم دی چې همیشه مایسچرایزر استفاده وکړي، همیشه صابونه کم استفاده وکړي، همیشه دوی کم حمام وکړي، او کله چې حمام کوي پس د حمام نه باید ځان غوړ کړي. دا دومره سیویر هم کېږي چې کله کله حتی دوا ته ضرورت کېږي چې باید مریض دواګانې وخوري. بعض امراض لکه اکتیوزز یو د امراضو نه دي چې پوستکی بیخي لکه مایع غوندې وچ کېږي، دومره وچ کېږي، یعنې پارچه کېږي. او دا امراض باید همیشه داسې خلک کورنۍ کې چې داسې ماشومان پیدا کېږي باید همیشه خپل ډاکټر سره مشوره وکړي. د دوی دوا باید تنظیم شي همیشه دپاره، او دایم دپاره د دوی د حمام هغه بکس باید منظم وسي. د دوی صابون، د دوی شامپو، د دوی باډي لوشن، هر چې دوی استعمالوي به د هغې کې مویسچرایزر ووسي، او د دوی باډي لوشن هر شی باید دوی جلا وسي. صحیح ده. ښه ډاکټر صاحب دا راته وایستئ چې د دې دوو وجو نه علاوه که کم خلک اوبه ډېرې کمې څښي، آیا دا هم په اثر کوي که اوبه ډېر خلک کمې څښي؟ او سل په سله هغه خلک چې زیات مایعات نه اخلي، یعنې ډیهایډرې کېږي، د هغوی پوستکی هم ډیهایډریشن ته ځي، یعنې د هغوی پوستکی هم اوبه کمیږي. هغه خلک خصوصا په روژه کې موږ دوامداره چې هغه روژه نیسو او د شپې د خوا اوبه نه څښو، موږ فکر کوو چې موږ یو مریضي تېر کړی، او هغه څوک چې امراض تیری، څوک چې تبه کوي، څوک چې ګرمۍ ته ځي او اوبه نه څښي، د دوی پوستکی وچ کېږي. صحیح ده. نو ډاکټر صاحب داسې دا څو وجې وښودلې چې بېرته راشو نورې پوښتنې به هم کوو، ستاسو پوښتنې ته به هم ځواب ورکړي. ډاکټر صاحب دمه اخلو بیا بېرته راسم کوو. بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره، او بیا هم ډاکټر صاحب دغه وجوهات دي چې د هغې د وجې نه یا خو سکین چې دی د خلکو مخکې نه ډرای، یا دا وجوهات کیدای شي چې ډرای شي. نو د میل چې مخکې تلو ډاکټر صاحب دا ویلي چې هغه خلک چې هغه اوبه ډېرې کمې څښي یا چای ډېر، موږ خو دا شین چای مرض جوړ شوی دا هم ډېر خورو، خو دا دی چې په مجموع کې که تاسو اوبه ډېرې وڅښئ نو ډېرې زیاتې ښې دي، ستاسو د چې کوم د جلد خشکي ده هغه ورسره ورکېږي. ښه ډاکټر صاحب، نو اوس به دې ته مونږ راشو چې باید څه رقم دا صابون خو تاسو ویلې یا چې هغه باید الوویرا ولري یا مطلب ویټامین ای ولري یا څه مویسچر ولري، خو دا ته چې کریم څنګه انتخاب کوو مونږ؟ نارملی چې موږ غواړو چې خپل پوستکی وچ پوستکی تداوي کړو، یو خبر باید درنه لیدونکو ته وکړم چې یو غوړ ده یا مویسچرایزینګ ده،
یو چربي ده یا رطوبت ده دا سره بیل ده بعضې خلک وایي زما پوستکي غوړ ده درست ده دوی پوستکي غوړ ده اما رطوبت نه لري احساس یې ښه نه ده میک اپ ورباندې نه کینی ښه جلایش نه لري دا په دې معنی چې دوی پوستکي غوړ لري اما رطوبت نه لري دا بیل مواد چې غوړ هغه کې تضمین کوي او بیل مواد چې رطوبت په پوستکي تضمین کوي دا باید دې ته متوجه اوسو او هره پوستکي چې وچ ده هغوی دپاره څو پوینټه پکار دی اول دوی باید خپل مواد انتخاب کړي ډاکټر په نظر صابون شامپو یا فیس واش هر شی چې انتخابوي پس د هغه نه باید دوی همیشه باډي لوشن استفاده وکړي پس له مینځلو نه او همیشه دوی باید دوامداره زیات وخت په حمام کې پاتې نشي شاور لاندې کله چې دوی شاور اخلي ماکسیمم 15 دقیقې دوی ته اجازه ده دوی باید زیات صابون ونه وهي څومره چې موږ صابون زیات استفاده کوو عمره زیات پوستکی وچ کېږي ډاکټر صاحب اوس که دا راته وایستئ چې کریم یعنی چې موږ استفاده کوو یا غواړو چې وایخلو د ډرای سکین دپاره کومو خبرو ته پکې پام وکړو غټې غټې که تاسو راته وایستئ چې پیلي کړي واخلو اس وقت استراید باید استفاده ونه کړي اکثرا خلک زی استراید استفاده کوي لکه بیتامتازون کلوبیتازول دا شیان دا بیخي جواز نه لري دا خپل پوستکی خرابوي لکه بعضې دواګه هغه دوا دی باید موږ کاسمیټیکس استفاده کوو کاسمیټیکل نه فارماسیتیکل نه باید استفاده ونه کړو دا په دې معنی ده چې موږ چې کریمونه استفاده کوو په هغه کې وایي ماسچورایزر وي ماسچورایزینګ کریمز وي ماسچورایزینګ ایجنټس وي یا مرطوب کننده یا مرطوب کوونکی دا کولډ کریم چې ورته وایي دا کولډ کریم اکثرا برن دپاره ښه ده کولډ کریمونه هغه کریمونه دي چې جلده پکې جلده دوی دپاره کریمونه پکار دي هغه کریم چې هغه دی واټر ان آیل وي په دې معنی چې په هغه کې آیل زیات وي بیس آیل وي دا په دې معنا ده په طبابت کې ډېر سخت ده چې اوس لیدونکو ته وایم چې دا څه معنا ورکوم په دې معنا هر کریم چې غواړي د هغوی دپاره ښه دی ښه نو یعنې ځکه چې هوا یخ نو موږ فکر دا کولډ کریم به دې دپاره چې هوا یخه ده نو په ماسچورایزینګ کریم ډېر ښه ده هر کمپنۍ نه چې وي هغه کې څو مواد دي څو مقصد هر یو لیبل باید استندارد وي یو خبر مخکې ما تاسو خپل موسچرایزر چې کوم زه استعمالوم تاسو ما عکس وښوده نو هغه زه دا فکر کوم چې په کم کې دا عطر ډېر نه دا خوشبو چې ډېره کوي زه فکر کوم چې دا به سکین دپاره نه ښه ډېر څومره چې پکې عطر زیات وي عمره اریټیشن پکې زیات وي دا خبره ته هم پام وي څومره چې پکې بوی زیات وي عمره تخریش زیات وي اریټیشن پکې زیات وي خطر د دې ده چې حساسیت وکړي اگزیکټلی نو ما دا خبره موږ اکثر کریمونه چې اخلو زموږ خویندې نه ورې ډېر ښایسته بوی کوي د ګلابو بوی ده پکې د عنبر بوی ده اوس خو هغه واسلین هم هغه اخلي چې خوشبو ولري خوشبو خو لري خو بیا کار هم غم هم زیاتوي که نه خپل عطر ووهئ بیل او مویسچرایزر عطر لپاره نه ده هغه بیل ډېره ښه خبره ډاکټر صاحب وکړه نو ما چې تاسو ته خپل که مویسچرایزر وکړو نو ما یس همدغه ډېر وخت نه یو فایده ماته دا ده چې کله ما اول ځل ډاکټر نه واخیسته کوم نه چې ما بوی کنو بوی نه ما واو دا ډیر ښه دی که نه ښه ډاکټر صاحب زه د بنډار انسټاګرام خواته څه خلکو پوښتنې کړي حسنا نوری وای سلام نجیبه جان مقبول آرزو صحتمند باشین تشکر خواهر عزیز میگه که من وای زما سکن چې ده جلد می چرب دی څنګه وکړم څه رقم کریم نه استفاده وکړم خب خواهر محترم میخوایم چون فارسی لیکلو کنه خواهر محترم میخوایم بر شما از ولایت قندوز است بسیار خوب است براتان میخوایم بگویم که پوستای چرب باید تا یک اندازه که چربی باشه مشکل نداره میتونیم با یک شستشوی عادی با یک صابونی که با خود مواد ضد چربی داشته باشه مثلا سالسیلیک اسید داشته باشه با او استفاده کنیم اما یک چیز باید در نظر داشته باشیم اگه ما زیاد تکرار صابون میزنیم وسط پوست خشک میکنیم تولید چربی در زیر پوست زیادتر میشه چند روز بعد چربی پوستتان زیاد میشه به او خاطر در شستشو یا در شستن رویتان احتیاط کنین اما روز یک بار یا دو بار صابون بزنین کافی است و به خاطر اگه زیاد چرب می باشه مشکل دارین باید پیش دکتر مراجعه کنین یعنی پیش دکتر صبور بیاین و تاسو کولی شئ چې موږ ته ایمیل وکړئ نو موږ به د ډاکټر صاحب کانټیکټ نمبر تاسو ته درکو هغه کانټیکټ نمبر چې ما هم ډاکټر صاحب را پیدا کو پې صحیح ده بیا هم سپرینګ چې دا هغې موږ ته لیکلي سو کیو تھینک یو بیا هم تامو ایوبي لیکلي دي چې څه وکړو چې دا زمونږ سکین چې دا زمونږ جلد چې دا وچ نشي څه وکړو وایي دومره ډېر خو مو ورته ویلي خو یې بیا ورته ووایي خو که غواړو چې توقع بندي درته وکړو همیشه کوشش وکړئ چې هغه صابون نه استفاده وکړئ چې مویسچرایزینګ ولري زیات
مخ مه مینځئ او که کور کې بخارۍ لري د بخارۍ په سر کې اوبه کیږدئ او همیشه میکاپ چې استفاده کوئ یا استعمالوئ وګورئ چې میکاپ چې پس د استفاده نه پوستکی هم شخ پاتې کیږي که نرمه پاتې سو که نرمه پاتې سو او شخ نه سو هماغه ښه میکاپ ده او هغه کریم چې استفاده کوي پس د استفاده نه اصلا بلاک چې وهي که پوستکی رطوبت پیدا کړ دا ښه کریم ده تاسو ته او که پوستکی هم وچ سو یا سوزش یا خارش پیدا کړ نو د دې کریم نه د خیر نه یې تېر سئ ډېر ښه او زموږ پروډیوسر وایي څه وکړو چې زوړ نه شي ورزش وکئ ښه تغذیه وکئ او استرس مه اخلئ 3 پوینټه استرس مه اخلئ اکسرسایز وکئ او ښه تغذیه په دې معنا ده چې بالانس د خپل ډایټ جوړ کړئ بیلنس د سټرس خو دلته په دې وطن کې خو هېڅ شی هم نشي کېدی اوهو پرېږدئ او دا زه به دومره نه وم پاتې که ما اکسرسایز نه وی کړی که نه ښه او یس تاسو چې ماته چې هلته مې لیدلي دا شو هغه وخت کې ډېره سټرس کې وم د کار راباندې ډېر سټرس و ښه اوس هم فیسبوک خواته ځم د بنډار او سید احسان الله هاشمي تاسو چې کومه پوښتنه کړې چې تاسو سکین چې دی هغه آیلي دی هغې جواب ډاکټر صاحب تاسو ته وویلې فهیم دوست ویلي دي چې صبح زندگی چې کوم ټیم دی هغه خپرونې ته راوغواړئ سیده صاحبه که هغې سره وخت راوبی غواړو او بیا هم امید سادات موږ ته سلامونه رالیږلي دي چې تا چې په پوښتنه کې چې مخه موچ پاتې نه شي ډاکټر صاحب هغه تاسو ته وویلې بیا هم یو پوښتنه وه چې ما باید ځواب یې کړو او دا پوښتنه دا ده چې څه لامل دی چې د جلد خوشیږي نو هغه هم عبدالوکیل ستانکزی تاسو ته وویلې که نه صحیح ده زه فکر کوم د کونړ څخه هم یو کس ډېره ښه پوښتنه کړې وه او هغې دغه پوښتنه وه چې زما مخ اوکې جمیل احساس وایي سلام نجیبه جانې تاسو ته وعلیکم السلام وایي چې د کونړ ولایت څخه مې پوښتنه مې دا ده چې په مخ مې پوستکي په مخ باندې چې تور پوستکي راځي نو دا د کوم ویټامین د کمي په وجه باندې که څه ولې پیدا کېږي داسې تور ټکي د دوی هدف د هغه فریکلز ده وروره دا د ویټامین کمبود نه ده یو جنټیک پریدسپوزیشن یا ارثیات مساعد غواړي هغه افراد چې مساعد ارثیات لري غواړه کله چې لمر ته راوځي هلته زیات رنګ تولید کیږي د نارمل له حد نه او ټیکې ټیکې پیدا کیږي چې دې ته فریکل وایي او د دې تداوي په مرهمو باندې نه کیږي یوازینی مخنیوی دا ده چې تاسو همیشه سن بلاک استفاده وکړئ او که غواړئ چې دا تداوي کې باید دا له منځه لاړ شي لیزر سره چې ریزلټ ډېر ښه ده او پاس د هغه نه دوامداره باید تاسو سن بلاک استفاده وکړئ او که غواړئ چې هغه بل لکې چې توسري ورته وایي هغه تشریح کړو هغه د لمر په خاطر پیدا کیږي او هغه هم د کوم ویټامین نه ده د لمر شعاع هغه زیاتوي نو هغه وخت چې تاسو غواړئ چې دا تداوي کې باید ډاکټر ته لاړ شئ خپل دوا منظم استفاده وکړئ او لمر نه ځان وساتئ صحیح ده ډېره ښه ډاکټر صاحب دا راته ووایستئ چې دا تاسو ویلي چې لیزر نو پیل سره هم کېدای شي چې کور شي ډیپ پیل سره او میډیم پیل سره کېدای شي متاسفانه سوپرفیشل پیل سره دومره ښه نتیجه نه ورکوي اگر چې په تداوي آپشن کې سته مګر ریزلټ exactly that's the perfectly result نه ورکوي لکه لیزر تاسو لکه لیزر چې لیزر هغه سپاټ وایي هغه هماغه ځای چې ټارګټ هماغه ټارګټ له منځه وړي صحیح ده ډېره مننه ډاکټر صاحب چې راغلی کور ودان خوشحاله اوسئ د مره د مینې وروسته راځو بیا زموږ بل میلمه چې د هغه ټرافیک سره ریلیټډ دمه یو وار بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او موږ او تاسو همیشه د کابل غوندې ښار چې ولرو نو هغلته یا نور ولایتونو ته ډېر نه یم تللي لکه ننګرهار غوندې موږ چې همیشه د ښار کې ګورو یا د دې چې کوم څه ورته وایي راونډ اباوټ دي هغلته کې خامخا ډیر زیات ټرافیک جام کیږي همیشه که موږ وګورو که نه یو د شپې 12 بجې که موږ ځو نو بیا سړکونه خلاص نو بیا زر رسیږو نو په دې وجه باندې ما غوښتل چې نن ټرافیک باندې خبره وکړو ځکه چې دا یوازې وګورو مشکلات ډیر دي خو دې کې دا خبره هم ده چې دې کې زیات کسور د چا دی نو تاسو هم کول چې خپلې پوښتنې له موږ سره د ایمیل د لارې شریکي خو راځئ چې د ټرافیک په حواله باندې یو ویډیو کلیپ وګورو بیا بېرته راسره کیږو
کابل ښار کې د ترافیکو ګڼه ګوڼه د دغه ښار د اوسیدونکو لپاره یوه لویه ستونزه ده. په دغه ښار کې پر سړکونو باندې د ترافیکي علامو، معیاري پارکینګونو او تمځایونو نشتون او دغه راز د خلکو او موټر چلوونکو لخوا د ترافیکي اصولونو نه مراعاتول د ګڼه ګوڼې لوی لاملونه دي. د کابل ښار اوس مهال د داسې یو ښار بڼه خپله کړې ده چې د معیاري ښاري اخلاقو او خدماتو ډېرې کمې نمونې پکې لیدل کیږي چې تقریبا په نشت سره حساب دي. هغه شمېر کابل ښاریان چې شخصي او یا دفتري موټرونه لري په ښار کې د تم کېدو او یا د سودا اخیستلو پر مهال خپل وسایط عمومي واټونو ترڅنګ ډېر په سختۍ ځای پیدا کوي او خپل موټر دروي چې په دې ډول د هر عمومي واټ په دواړو څنډو له سهار تر ماښامه پورې په سلګونو موټر درېدلي وي چې د کابل ښار له ازدحام او سړک بندولو سره یې پوره مرسته کړې او له همدې کبله د دې ښار عمومي واټونه په ساعتونو بند وي. بله و نو موږ سره ډېر محترم میلمه ته ناست زلمه فقیری صاحب ښه راغلاست. تشکر. من هم برنامه خود سلام و احترامات خود حضور شما، همکارای محترم تکنیکیتان و بیننده محترم تلویزیونتان تقدیم می‌دارم. صحت و سلامتیتان آرزویم است. تشکر. بخیر باشید. اگر پښتو کا بزن مشکل خو نشته. بابا مشکل نشته نه. صحیح ده. نو ما څنګه د خبرو تاسو نه مخکې ما دا خبره وکړله چې موږ ډېر مشکلات لرو ټرافیکي او دا یوازې دلته نه ده، موږ که د امریکې غوندې غټ ښار ته ولاړ شو صحیح ده، نو که تاسو ګوري کوم خلک چې سهار دفتر ته ځي 7 بجې د هغې وخت یا 8 بجې نو هغه د کور نه 5:30 بجې وځي که نه. نو په غټو ښارونو کې همیشه دا ستونزې وي، خو زه فکر کوم چې زموږ په وطن کې بېنظمي ډېره زیاته ده صحیح ده. نو که دا راته اول تاسو راته وایي چې موږ اول د کابل ښار که مونږ واخلو که نه، نو مونږ څه خبرې دي چې هغه زمونږ د ټرافیک د مشکلاتو وجه جوړیږي؟ خب وجوهات علت بندش جریان ترافیک زیاد است که چی مشکلاتی هست در وجوهاتش چی است که در کابل ما زیادی مشکلات داره؟ بله خب علل و عوامل زیاده داره که از اون جمله یکی از جمله عوامل که است بندش جاده هاست که جاده ها توسط دستفروش ها و تابنگی ها مسدود است و یا که بعضی از جاده ها شما دیده باشین که توسط سنگ ها جاده ها مسدود شده. خب خود از این مسدودیت از این جاده ها که است باعث بندش جریان ترافیک یکی از عواملش است. عوامل دومش که است اینجا سیستم ترانسپورتیشن نیست، یعنی وقتی که مردم ما همشهریان ما از خانه‌های خود میبرند به طرف منازل خود میرن یا پس دوباره از دفتر از منازل خود طرف دفتر خود میرن، اینو ترانسپورت نیست. وسایط ملی بس هدف ما است، یعنی که وسایط ملی بس نیست که اینها انتقال شود. خب به خاطر انتقال اینها وسایط خرد و ریزه و کوچکی است که اینها را انتقال میتن، یعنی اگر یک وسایط ملی بس باشد یا یک موتور کلان سرویس باشد 100 نفر انتقال میته، اما وقتی که وسایط خرد باشد برای 20 اراده یعنی 20 موتور کار است. حال وقتی که 20 اراده موتور کار است شما فکر کنید که ازدحام خود به خود زیاد میسازد. یکی از جمله عوامل بندش ترافیکی است و دیگه از جمله بندش ترافیک مهمش که است این است که راننده های ما قواعد و مقررات ترافیکی را مراعات نمیکنند. این رقم مراعات نمیکنند که فرضاً اول اینا وقتی که امی برادرای ما که راکبین انتقال میتن، وقتی که راکب محترم ما در هر جای بر اینا دست میته در وسط جاده اینا وسایط خود توقف میکنند به خاطر که امی راکب یا امی سواری دوتر از بالا شود. خب وقتی که توقف میکند یعنی در هر دقیقه در یک جاده که مزدحم است ازدحام است تقریبا 40 واسطه از یک نقطه عبور میکند در یک دقیقه 40 واسطه. حال وقتی که یک دقیقه یک واسطه توقف میکند یک شخص بالا میشد یک شخص پایین میشد، شما فکر کنید که به چه اندازه واسه دقیقه بعد توقف است. و دیگه این است که خود از راننده که است اینا فرضاً در جاده هایی که یک خط سیر است، فرضاً یک خط سیر رفت است یک خط سیر آمد است، اینا وقتی که حرکت میکنند خوب شعار است، چراغ‌های ترافیکی است، پلیس ترافیک است، وسایط توقف میتاد، اینا را به نوبت از چهارراه عبور میتاد یا فرضاً از سرایی ها. اینا چی میکنند؟ اینا وقتی که میان داخل جاده میشن میبینند که در دست چپ نیروی آمد است که از اون طرف باید موتور بیاد، اینا در خط سیر داخل میشن. برادر دومی که میبینه که داخل شد از عقب از یعنی اینا جریان مقابل مسدود میسازند. وقتی که جریان مقابل مسدود شد راننده که از جانب مقابل میاد کجا بره؟ پس دیگه جای ندارد که برد. به او خاطر یعنی ام یک دقیقه ام چه از غفلت از برادرای ما این ساعت ها باعث از این میشد که تا همشهریان ما انتظار بکشند و انتظار میکشند. این از عوامل بند جریان ترافیک دام دي چې زمونږ ډیر سړکونه نه دي صحیح جوړم نه دي یا سړکونه
پول یعنی بریجز هم نلرو کنه نداریم و بعضی و خصوصا در این وقت شما شاید دیده باشین بعضی از جاده های ما تحت ترمیم هسته که اونها ترمیم میشن. خب وقتی که جاده ترمیم میشه مگم از ندمی قدر وقت است این جاده ها وقتی که ترمیم میشد خب همین وسایلی که در این جاده حرکت میکنند عالی مجبور در جاده دیگه در حرکت شود. اینمی همه چیز باعث بندش جریان ترافیک است و فعلا در این موسم سال مهمترین علل دیگه ای است که در یک وقت هم مامورین میبرند به طرف منازل خود حرکت میکنند هم دکاندارا و مغازه‌دارا وقتی که اینا کلگی حرکت میکنند خب جاده ها شما خودتون فرمودین که گنجایش قدر نفر و قدر واسطه را ندارد این باعث بندش جریان ترافیک میشه یعنی باعث کندی حرکت جریان ترافیک میشه. زه په دې باندې پوهیږم چې موږ ډیر مشکلات د ټرافیک لرو خو زمونږ یو بل بدبختی دا هم ده چې موږ همیشه خپل ګناه د بل په سر اچولو ډیر زیات په دې کې موږ ماهر یو. موږ مثلا خپل چې څه ګناه هغه نه منو صحیح ده بل ګناهګار کو بل ته ګوته نیول دا موږ ته همیشه ډیره د اسانه ښکاري. زه خپل چې کابل کې څونه هم راوتلې منه ما دا یو شی کتلی چې دا دې چې خبر وکړه چې باید دې لاس لاړ شي هغه چې ګوري هغه لاس ته موټر راځي خو هغه لاره خلاصه ده په دې او یو موټر چې ورشي 20 نور پسې ورځي صحیح ده او هغه لاره د وختونو د ساعتو دپاره بند شي. همداسې بیا دا پیاده چې کوم خلک تیریږي نو هغه یعنی مین روډ باندې تیریږي خاص که در جادې کې چې ټرافیک لږ سلو وي نو دوی ټولو خالتي راخیستي په دغه لار رواني او څنګه چې تاسو د ټیکسي خبره وکړه چې هغې بې ځایه دري یا خلک چې دغه بې ځایه درېږي موټر ته نو دغه هغه وجې دي چې روډونه بندېږي. نه دې نه وروسته به زما ستاسو د پوښتنې چې کومې لري د ټرافیک حوالې سره هغې خواته به هم زما خو دا وخت زه غواړم چې تاسو سره یو ایمیل شریک کړم خپرونه کې چې هغه موږ ته راغلی ده اوکې دا هم څوک دی موږ ته رئیس در علیه اسلام نجیبه جان آرزو دارم که جور صحتمند باشین. تشکر برنامه تان بسیار عالی پیش میبرین. ما یک از علاقمندایتان هستم. تشکر بخیر باشی ډیر زیات مننه. بیا هم دا څوک دی نوم یې نه دی لیکلی خو دومره یې لیکلي چې هاي نجیبه ایم بگ فین اف یو تھینک یو ویری مچ او همدې سره داسې وکړئ چې لاړ شي دمې ته دمې نه وروسته چې راشو نو بیا به ستاسو پوښتنو ته ځواب ورکوم دمه. بنډار له نجیبې سره همدې سره زم د بنډار فیسبوک پاڼې ته هلته موږ ته چا سلامونه رالیږلي. بهروز خان لیکلي چې باید په افغانستان کې مکتبونه او پوهنتونونو کې خاص خصوصي کلاسز ورکړي شي او چې خلک د ټرافیک په قوانینو باندې بیخي زیات ښه پوه شي او وایي چې په لارو کې یا خاص کر په جادو کې چې کوم دي کوم راوند اباوټ دي هلته کیمرې باید ولګول شي او چې څوک غلطي وکړي هغه دې جرمانه شي. ریلی فکر کوي په افغانستان کې ممکنه ده دا د جیم واو شین الف میم دال واو موټر ته څوک جرمانه کولی شي خو بیا ګارډان ټول ګارډز راکته کېږي بیا څنګه ډبول کوي. اینا گفته که دی وایي چې باید د پوهنتونها یا د مکتب باید چی شوه سپیشل کلاسز برشان بتا اینمی خب قواعد و مقررات ترافیکی را این مدت چندین سال است که ما در مکاتب شهر کابل. سلام برس یلدا جان خوب هستی بخیر؟ سلام علیکم. سلام علیکم. عمر سرزگار خوب هستین بخیر صحتان خوب است یاد دارین خیرتیست. ما کارشناس ملاقی هستم. ب الف. خب درست. ب الف بهترین دریور با دیسپلین در افغانستان. خوب بسیار خوب. اینمی نجیبه را که میبینی اشارهای ترافیکی را مراد نمیکنه. صوبکی به دست آمده دمی پوز محترم از زده بجایی که برک بگیره این ریز داده در پوز محترم زده. عمر صاحب خوب شد که آمدی ولی بینی محترم شکستانده دیگه دندانکاش در گلونش تکانده سعیز پوزکش میده کده میدگکش کفانده اینال کلگی که جمع شد یکی دیگه میگه بالش خیر سیاست است دیگه میگه سیاست است چی میکنی که مردم که میزنه تا آن میته زرد سر است
خب نجیبه جان خوی خصوصیت است دیگه نه؟ حالا ما خیلی بندی هم کردن نمیتونیم، بندی خانه زنانه نداریم. بس خوش شدی؟ نه خب با سیاسر چی خیمی تایر موتر از این پنچر شوه اینجا واز کنه 100 نفر پرزه میره چه خوب می دریور با سیاسر راست خوب است؟ خب شده دیگه تصادف است. حادثه‌های ترافیکی خود تصادفی است، قصدی خونه زده. دروغ میگن. حالا کاش که برو صحیح اینمی حالا تو زدن کردم کاش که در افغانستان میتونستن که خانم‌ها هم به راحتی درایوینگ میکرد. ای کاش میتونستیم. نه خود حالا دلیلش است که گناهیت است؟ ما درایوینگ نمیکنم. تو چی گفته رایستی؟ خو دیدی یا چی بالا؟ چطور نه؟ حالا صحیح کده جان ما میزنم موتر یک لک خریدیم مصری میگه 1.5 لک مصرف داره. خب ما از کجا ازی بگیریم عمرسه؟ خب موتر شد توانید بگی؟ کاش که موتر صحیح میداشت. از 70 سابق داره اینجا بریک بگیره در دارلمان استاد میشه. چی کنم اولاد غریب. خب اینا حالا اینمی حیثیت ماست. شکر است که اینمی را داریم. ای کاش مرد می بودی که ما یک بلند منزل انداختیم در 10 منزل سرزی خش بالا میکردم. خب بازم خیر. لیسانس نداری؟ باید لیسانس بگیری؟ ما اینترنشنال لیسانس دارم. ایره میفهمی؟ اینترنشنال. لیسانس اینترنشنال داری؟ این دروغ است کاملا. خدا نکی برش پیسه میسه داده آمده. گپ نزن برو که ما زیاد گپای مهم داریم و موتر که ما تکر کردیم پیسش یلدا جان میده. ما رفتم مدیر صاحب باز فیصله میکنیم. نری گپ فیصله کنی. ای خیر ببینید. زنده باشی من کار دارم صحیح دریوری یاد بگیری باید است. خب گفتیم که میشه که اگر در پانتونا یا در مکتب اینمی سپیشل کلاسز اگر بتیم به مردم ای کدام چی میکنه کمک میکنه؟ خب چرا نمیکند؟ ما قبلا عرض کردم خدمت شما که ما در مکاتب شهر کابل در هر سال ما در پلان خود میگیریم. یعنی ما بعد از اینکه از ریاست تدریسات ثانوی برای اونا مکتوب رسمی ارسال میکنیم که مکاتب را که شما ما امسال میخواهیم که در او تدریس قواعد مقررات ترافیکی را اجرا کنیم به ما نام مکاتب. بعد اونا در هر سال به ما 40-50 مکتب ابتدایی متوسطه و لیسه و همین برادری که برای شما مسیج کرده یا چه کرده پیام کرده این از اولادای خود اینا پرسان کنند ما هر مکتبی که هست اونجا حتما نفر ما هسته. یعنی از همین ماه حمل شروع میشه تا آخر ماه قوس که امتحانات شروع میشه در تمام مکاتب تدریس دروس قواعد مقررات ترافیکی جریان دارد. خب شما این رقم کدام برنامه داریم در خارج؟ ما دیدیم نی که در ترافیک که است که رادیو یا تلویزیون که است در تماس می باشن برشان میگه که دی نمی را برین اینجا ترافیک زیاد از ایران نرین که اینجا چی است نه دو را برین که دموجه ترافیک است کم است یا او را بند است. این رقم کدام برنامه شما دارین؟ خب کشور ما با شما معلوم است که یک کشور فقیر است. مردم ما یک مردم بیچاره هستند. هنوز ما در او سویه نرسیدیم که ما چه داشته باشیم. کشور ما غریب نیست. ما خبر شدیم که ترافی آمده ورلد کاپ and فکر میکنم که 60,000 plus دلار سرش مصرف میشه only in 3 days. ما حیران ماندم. فکر نیستیم. مگه میگم که اگر ایتو کدام برنامه باشه هم بسیار خوب بشه به مردم. مگم یگان رادیو رو ما شنیدیم که اونا از خودش مثلا یگان کسی که بر برنامه زنگ میزنه میگه که مثلا اینمی اگر ایتو باشم بسیار خوب میشه. خب اینمی درایوینگ لایسنس در افغانستان که هستم مثلا حتما درایوینگ لایسنس می داشته باشه که مطالعه چی میگن. باز اینمی درایوینگ لایسنس که میگیره امتحانش چقدر مشکل است و آسان است که مردم در یک دفعه میتونه که خب جواز رانندگی یا لیسانس که شما میگن یک اسناد بهادار است که از طریق مدیریت ترافیک مرکز و ولایات کشور برای متقاضیان از این توزیع میشد و توزیع لیسانس برای اشخاص توزیع میگردد که اینا قبلا رانندگی را آموخته باشند یا در کورس‌های دریوری اینا را یاد گرفته باشند. باز این سرک که میبینیم از این خودش معلوم نمیشه که اینا کدام درایوینگ یا مثلا چی را یاد داشته باشن. خب ما قبلا خدمت شما عرض کردم که اینا قواعد و مقررات ترافیکی را مراعات نمیکنند. میفهمن نگن مراعات نمیکنند. اگر اینا وقتی که برای لیسانس مراجعه میکنند بعد از اینکه اینا لیسانس گرفتن از خود یک شرایط دارد برای یک شخص برای هر کس توزیع نمیشد. برای کس توزیع میشد. فیسش کم است. تقریبا 720 افغانی تحویلی دارد. پیسش هم کمتر است نظر به دیگه ممالک کشور دنیا کمتر است و برای کس توزیع میشه شرایط ازی که سن 18 را تکمیل کرده باشد. یعنی 19 ساله باشد. تابعیت جمهوری اسلامی افغانستان داشته باشد و دیگه اوضاع صحی و جسمی
تشکر. مگم به یک آشپزخانه بریم نان بخوریم، به هیچ عمر اگر 18 کم هم باشه یا زیاد باشه مشکل نداریم. بیاین بفرمایید آشپزخانه بریم و ببینیم که امروز غذا را که تیار کرده یلدا جان چطور است. یکم ذره شما یلدا جان آشپز ما بسیار لایق هستند و شما بخورین برای ما بگین که چطور است. نمکش خوب است یا نمکش کم است یا زیاد است. بسیار مزه‌دار است. تشکر از خودت یلدا جان. لیدونکو دا زمونږ نننۍ خپرونه همدې سره پای ته رسیږي. په لوی الله مسپارم تر سبا پورې شپه په خیر. تل د افغانستان زنده باد. د الله په امان.